بسم الله الرحمن الرحیم. ای شاعر ای دا خاوره د پښتون دی، شهادت د پښتنو دی. وریا ونیسه وریا. دا خاوره د پښتون دی، شهادت د پښتنو دی. د نور خلق به هم ځي خو جنت د پښتنو دی. ډېر غټ غټ خمران مه د مرګي په تکل ګرځي، ډېر غټ غټ خمران مه د مرګي په تکل ګرځي. خو الله کړی په خپله حفاظت د پښتنو دی. رضا پړی راواخله دسته خپله ځمه خپله، تا ټول عمر له کړی د نفرت د پښتنو دی. د مو غیرتمندو مشرانو، د مو غیرتمندو نجوانانو، زه نن یقین و حقیقت سره درته یم تو به هر حال د مو خو عمر یا دوره نه دی، خو تقریبا 2010 نه د سنټرل په حالاتو عبدالحلیق پټون څه کوم سټرګل کړی دی د هر قوم دپاره، څه واقع دی چې هغه د ستایانو وړ خبرې دي. منم علي شیرزادې ډېر د نامې جامې والا خلک اسلام آباد کې هم لري، پېښور کې هم د هغه خلک شته دي. خو دا واحد دی که عبدالحلیق دی چې د عبدالخلیق د سنټرل هر قوم سره قوم پرستي دې سړي کې نشته دی چې آیا موږ به دا وایو چې یاره دا مسوځای دی. ټولو نه زیاته همدردي د علي شیرزي قوم سره دې کړې دی په وجې د دې چې کله د سنټرل هر قسم مقابله راغلی دی. MNA لرم خو هغې خولې کې ژبه نشته دی چې د علاقې اواز پورته کړي. سنیټر لرم خو هغې کې دومره جرات نشته چې هغه د سنټرل په حالاتو خبره وکړي. خو دا ورته چې کوم هغه دور راغلو، هغه یو فکر راغلی دی د علاقې کې چې همیشه زه خپل جومات کې څه کومه خبره کوم، زه څه کومه خبره خپلې حجرې کې کوم، په وجې د دې چې یاره موږ یو چې یاره د سنټرل خلک کور خرڅوي. خو دا حقیقت یاد ته یم چې د سنټرل خلک که د MNA کور ته لوړ شي نو هغه دا لکه دا ورته وایي چې یاره په کمپین کې دا ورته پیسې خستې دي. پیسې مو نه خلو، خو هر کلي کې د ملک والا قبضه دی، هر کلي کې د ملک والا سیسټم دی. یو ملک په 100,000 روپۍ واخلي بس تاسې ټولو ته دا وایي چې یاره ما پیسې خستې دي. دوی ولې چې په سوشل میډیا باندې چې ته کله پوسټ وکړې، په فیسبوک باندې چې کله ته پوسټ وکړې چې یاره د ما علاقې کې دا مسله دی، د MNA والا کسان به درته وایي چې یاره د الیکشن په وخت کې د پیسې خستې دي. نو دا ورته حقیقت زه ته دا یم چې د ضمیر دو ورته خپل ضمیر خرڅ نه کړو، روشي ورته د علاقې دپاره ووټ واچوو، په 2000-15,000 د خپل قیمتي ووټ ما خرڅوو. په اخر کې یو دا شعر درته یم: زما د وطن خاوره په مثال لکه جنت دی، زما د وطن خاوره په مثال لکه جنت دی. باغونه او میوې دي نور هیڅ کمی نشته، خو لیډر ته ضرورت دی، هر ګوټ کې خزانې دي.